منو سلامونه او احترامات یو زل بیا د ناسافي مشایره په لړۍ کې یو کاکا منګ راګیر کړو په سایکل باندې روان دی پوهنتون کې. راشد نن قندولک دی. قندولک راشد چشمه مقبول است. آفرین، چی قدر قندولک استی. کاکا گل ته بس ډالای کې راشد قدرمنو دا کاکا گل دی. کاکا گل ته سره ډالای کې ملک صاحب روان دی. سلام علیکم. وا ملک صاحب سلامونه دی. ملک صاحب ناڅاپي سلام قبول کړ. ملک صاحب څنګه خی خوشاله سو کنه. وا شنڈی دی پرانستی او چپ جی جی سیلفی آو راجا راجا راشر توایا توایا ملک داسی روانی تھا. راجے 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 لگے واہ ملک صاحب بل سوے راشد کم دا پورا دے یو کلام اگر نوے چھ کم تا ویلے دے او کم پوز اگر اثر شری بالکل شریکو یعنی بے زخ پلا وے مگو ارشاد تا یو سو شیرونو وے بے زخ پلا اگر نوے وے ما زستان اور اے د کشمیر په غم کا کھڑا یارا اے د کشمیر په غم کا کھڑا یارا در نای ہیرا کھڑا با بڑا یارا در نای ہیرا کھڑا با بڑا یارا اے د کشمیر په غم کا کھڑا یارا اے د کشمیر په غم کا کھڑا یارا. ملک صاحب شیر دیتا تا ڈالے ہوئی سوک چی گاندی او باچا خان پی جنی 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 سوچ کے ہم نہ کبھی جھگڑا یارا سوچ کے ہم نہ کبھی جھگڑا یارا در نائے ہیرا کھڑا با بڑا یارا اے د کشمیر پا غم کا کھڑا یارا. راشد شیر دے چی ستا تشکا تو او پا مخا لاڑے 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 ما لدیورانا کھڑ جنگڑا یارا ما لدیورانا کھڑ جنگڑا یارا در نائے ہیرا کھڑا با بڑا یارا اے د کشمیر پا غم کا کھڑا یارا. آخری شیر پکوے ہم راشدہ ما د گل ویش دغا پختنا وجنی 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 کور تا بکلا رازی مڑا یارا کور تا بکلا رازی مڑا یارا.
درنائی راکڑا بابڑا یارا اے کشمیر پو ہم ککڑا یارا قدر منو دنن ناساپی ہم پا دغز ہے بندی ناساپی پای درسی راشر تاقپل کلامو نوی ویس خبر ندا مازان لبلو پڑسو سویستان بغیر بزود ریگا ما دا خبری که ملک سے خوشحال اوسی ناساپی رزڑ گو تول خوشحال اوسی جواندی او بریالی اوسی دا اللہ پا